د پښتنو په تاریخ کې ډېر داسې شخصیات شته چې هغه زه تاسو ته در وپېژنم. نو هغه په ادبي حواله هم نوم لري، په سیاسي حواله هم نوم لري. د دوی سیاسي هلې ځلې هغه د ادب له لارې بیا موږ ته وړاندې سوي دي. په ادبي شاهکارونو باندې، نظمونو باندې، د نثر په قسمونو باندې دوی خپل زیار چې دي هغه خپل تکلیفونه له موږ سره شریک کړي دي. داسې ډېر کم د چا په برخه کېږي د نورو ژبو چې یو سړی دی په سیاست کې هم لوی نوم لري، یو سړی دی په ادب کې هم لوی نوم لري. نو داسې کله کله کېږي چې سړی په ادب کې هم لوی وي، په سیاست کې هم لوی وي. زموږ په ادب کې اجمل خټک چې دی یو داسې شخصیت دی چې هغه په ادبي حواله هم لوی نوم دی، په سیاسي حواله هم زموږ د تاریخ لوی نوم دی. په دې کې یو شک نسته. دغه سړي چې کوم زیار کښلي دي په ادبي حواله، په سیاسي حواله، دواړه د راروانو نسلونو دپاره، زموږ دپاره د لارې د مشال کار کوي. دغه سړي خپل زیار چې دي، خپل تکلیفونه چې دي هغه د خپل لیک له لارې له موږ سره شریک کړي دي. دا سړی د کوړه خټک اوسېدونکی وی. د حکمت خان کره په 1925 کې د سپتمبر د میاشتې په 15 تاریخه باندې زوړ کړی وی. په خپله په یو خط کې استاد عبدالرؤف بېنوا ته په 1920 کې چې کله هغه د بایوګرافي غوښتې وه نو ده لیکلي دي چې زه د پلار له سایې ډېر وختي محرومه سوی وم او زما تعلیمي سلسله چې وه هغه هم سره شکېدلې وله او تر 8مه پورې په ډېر تکلیف باندې چې دی د خپله زده کړه د خپلې سیمې په سکول کې ترسره کړې وله. دغه رنګه په 1943 کې د یو کلي په سکول کې استاد مقرر سوی و، یا زموږ د سیمې په اصطلاح ماسټر لګېدلی و او دا ماسټري چې ده دغه رنګه روانه ساتلې وه. بیا یې د پرایویټ تعلیم له لارې چې دی خپل تعلیم هم روان ساتلی و، لکه پښتو آنرز، منشي فاضل، ادیب فاضل. دغه سندونه چې دي دا د میټرک سند چې دی دا د پرایویټ اخیستی و او ښه په خوند یې اخیستی و. په 1948 کې زموږ دغه شخصیت چې دی د ریډیو پاکستان په محکمه کې د سکریپټ رایټر په توګه باندې منل سوی و. یعنې د سکریپټ لیکلی هر څوک چې به غږېدو دا ډېر د خوارۍ ځای دی چې چا په ریډیو کې کار کړی او له سکریپټ سره ولد وي نو هغه ته د اجمل خټک د دغه حیثیت اندازه په ډېره اسانه باندې کېدلی سي. دا سړی چې دی دغه رنګه نور نوم هم ګټي، ډېر زیار باسي او سیاسي چې کوم هلې ځلې دي دا پیل کوي. دا سړی چې دی د پښتون لیګ په نامه باندې چې کله یو تنظیم جوړوي نو په 3 اپریل 1953 کې د دغه تنظیم له لارې چې دی د دغه ګورمنټ لخوا ګرفتاره کېږي. بیا های کورټ چې دی خوسۍ کوي هغه چې راوځي، بیا تحفظ عامه په نامه په بل قانون باندې بیا ګرفتاره کوي. یعنې دغه سړي سیاسي قیدونه چې دي هغه هم ډېر ګاللي دي. په 10 جنوري 1954 کې چې کله ټول سیاسي بندیان چې دي هغه خوسي کېږي نو په دې کې بیا اجمل خټک هم خپل نوم لري. دغه رنګه بیا د نارت ویسټ فرنټیر کور لا 1941 چې دی د دغه قانون لاندې بیا ګرفتاره کېږي، بیا جیل ته وړل کېږي. غرض دا چې ډېر زیار یې په دغه نامه باندې ګاللي وو. یو وار ګرفتار سي بیا خلاص سي، وار ګرفتار سي بیا خلاص سي. تر 1954 پورې په جیل کې وي او د جیل په قید کې دی د اف ای یعنې د 12م جماعت امتحان هم دا له پاسوي، خپل زده کړه چې دا روانه ساتي. په 1955 کې د اردو ژبې یوه ورځپاڼه وه انجام نومېده، د دې مدیر جوړیږي. په 1955 کې له دغه اخباره څخه فارغه کېږي او د سیاسي هلو ځلو دوام چې دی هغه پر مخ بیایي. له دغه سره بانګ حرم، پېښور د دغو مدیر پاتېږي او په دغه اخبارونو کې چې دی په دغه ورځپاڼو کې خپل کالم لیکي او له دې سره
له پېښور پوهنتون څخه د ایم ای فارسي او د ایم ای پښتو ادبیاتو امتحانونه چې دي دا هم پاسوي او زده کړه چې ده دغه رنګه جاري ساتي. د پېښور یو اخبار وي بانګ ارم، په هغه کې د پښتو په برخه کې دی د کچکول په نامه باندې خپل کالم لیکي او د هغه وخت معاشرتي لوړې زورې چې دي هغه په ګوته کوي، د ناانصافۍ او د سیاسي حالاتو څرګندونه کوي. یعنی د خپل لیک له لارې په دغه ورځپاڼه کې هر څه چې دي هغه ښکاره کوي. کله چې باچا خان په 1961 کې د ایوب خان خلاف د سیول نافرمانۍ تحریک شروع کوي، نو په دې کې دی بیا جیل ته ځي او خپل قید چې دی دا د مچ جهلم ډیره اسماعیل خان او پېښور په جیلونو کې ترسره کوي. دغه رنګه د ولی خان په صدارت کې چې دی کله سیاست کوي نو د نیشنل عوامي پارټۍ عمومي سیکټر چې دی دا امیش خلیل صاحب وایي چې ټاکل سوی و. دغه رنګه د 1970 په انتخاباتو کې چې کله د ولی خان او د بټو تر مابین چې سیاسي اختلافات راځي او د 1972 د پیپلز پارټۍ لخوا چې دی د حکومت نیشنل عوامي پارټۍ چې دوی کله غیر قانوني ګرځوي، نو ولی خان نیشنل عوامي پارټۍ چې دا په عوامي نیشنل پارټۍ باندې اړوي او دغه رنګه په 13 مارچ 1983 کې چې کله د پنډۍ په لاقت باغ کې پیښه کیږي له سیاسي متحده حزب اختلاف په جلسه کې چې کوم د حکومت لخوا تشدد کیږي، دغه په نتیجه کې چې دی اجمل خټک د خپلې منصوبې له لارې افغانستان ته اوړي، هلته کښیني او خپلې سیاسي هلې ځلې چې دي له هغه ځایه څخه تر 1901 نوي پورې چې کله دلته بېنظیره وزیر اعظم کیږي تر هغو پورې دی دا سیاسي ځلې له هغه ځایه څخه دوام ورکوي. بیرته چې دی دلته راځي د قومي اسمبلۍ غړی جوړیږي او بیا د انتخاباتو د دغه مدت له ختمېدو سره بیا د سینټ یعنی د ایوان بالا چې دی د دغه ممبر پاته کیږي. بیا له ده سره سیاسي نورې پیښې هم کیږي. کله چې دلته د جنرال پرویز مشرف حکومت راسي نو دی له هغه سره بیا یو ملاقات کوي. امیش خلیل صاحب لیکلی دي چې دا د پارټۍ او د ولی خان په رضامندي سوي وو، وروسته بیا له ده سره اختلافات راځي او دی له پارټۍ څخه ایستل کیږي او بیا دی چې راولاړیږي په 2003 جون باندې د یو پریس کانفرنس کوي او هغه نیشنل عوامي پارټۍ چې د خپل ګوند نوم ټاکي هغه د عوامي نیشنل پارټۍ زوړ نوم چې وي. غرض دا په دې کې زموږ څه کار دی چې چا څنګه لیکلي دي، چا څه لیکلي دي. زموږ مقصد دا دی چې د اجمل خټک چې کوم سیاسي هلې ځلې دي یا کوم ژوند دی یا کومه بایوګرافي ده هغه داسې خال خال ستاسو په نظر ته کښېږدم. په دې کې زما د چا تضاد یا له چا سره اختلاف کول دا نه دی غرض، دا همیش صاحب لیکلي دي. بهرحال زموږ دغه سړی چې دی بیا د 2009 کال د حکومت تمغه امتیاز نومي ایوارډ چې دی دا وده ته نامینیټ کیږي مګر دی له قبلولو څخه معذرت کوي. دی دا ایوارډ نه اخلي. په 2000 کې زموږ د اکاډمي ادبیات لخوا څخه وده ته د کمال فن ایوارډ چې د دغې ادارې ډېر لوی ایوارډ دی دا ورکوي. دی دا انعام قبلوي مګر د دغه انعام چې کمې پیسې دي هغه په لکونو وي له دغه اخیستلو څخه معذرت کوي، لیکن یو اعلان پکې کوي چې دا پیسې دي و غریبانو لیکوالانو ته ورکړل سي، دا دې په هغو کې وویشل سي. نو دا رنګه د دغه سړي د سیاسي ژوند چې دی دوام لري او دی بیا تر مرګه پورې خپل په کور کې پاته سي، د اخبار له لارې لیکونه کوي، د کالم له لارې خپل لیک کوي، خو په سیاسي مباحثو کې برخه اخلي. دغه رنګه دا سړی چې دی په 9 فروری 2010 کې له موږ څخه د همیشه دپاره خپلې سترګې پټې کړي، هغه جهان ورته روښانه غواړو. زموږ دغه ستر شخصیت چې دی دا د کتابو له لارې د ادب له لارې هم لوی نوم دی. که چیرې موږ دی وګورو نو د سیاسي رنګ خو جلا دی، شاعري ته هم چې کوم رنګ راوړی دی هغه ډېر انقلابي دی، هغه ډېر د روانو حالاتو د لاسبرو خلکو پر مظلومه طبقه چې کوم زور زیاتی کږي د دغه ښوونه کوي، د دغه غندنه کوي او د دې مظلومې طبقې په حمایت کې لیک کوي. نو زه به له تاسو سره د ادبي شاهکارونه هم داسې خال خال شریکم چې تاسو ورسره ولد سئ.
په 1958 کې زموږ د دغه ستر شاعر اوله وار چې کومه شعري مجموعه چاپېږي هغه د غیرت چغه نومیږي او دغه رنګه هغه چې کوم مضامین د کچکول تر عنوان لاندې لیکلي دي هغه په 1960 کې بیا چاپېږي او د کتابي شکل چې دی هغه ولوستونکو ته وړاندې کیږي. که زه خطا نه وم ماته چې د کوم کتابونه معلوم دي هغه دا دي باتور ته عقیدت د یو کتاب دی دا زه پاگل وم دا په 1958 کې چاپ سوی و دا بیا د کتاب دی. د غیرت چغه خو ما در وښوه دویم وار بیا له کابله څخه هم چاپ سوی وله په 1963 لمریز کال کې. د غیرت چغه او ګل پرهر دا د شعرونو یو ګډه مجموعه ده چې د وخت چغه په نوم باندې په کابل کې د حبیب الله رفیع صاحب په زیار باندې په 1955 لمریز کال کې چاپ سوی وله. ژوند او فن هم چاپ سوی و په 1960 کې. دغه رنګه لا به یو کیږو که نه ورکیږو دا کتاب هم چاپ سوی و. ګل پرهر په نامه 1990 کې د کتاب چاپ سوی و. کیسه زما د ادبي ژوند لومړۍ برخه چې دا په 2015 کې چاپ سوی وه. ګلونه تکلونه په 1962 لمریز کال کې چاپ سوی وله. دغه رنګه که زه خطا نه وم دا سړی چې دی د پښتو ژبې له شعر او نثر سره سره په اردو کې هم کار کوي په اردو کې هم لیکي کالمونه لیکي او شاعري کوي. جلاوطن کې شاعري په نامه باندې د اردو مجموعه هم چاپ سوی وه. که زه خطا نه هم دا هم د په اثارو کې راځي. غرض دا چې زموږ دغه ستر شخصیت چې دی دا واقعي په پښتو ادب کې ثاني که زه درته وایم د خپل دور له لارې نه لري. دا واقعي هم ځانګړی اسلوب لري دا واقعي هم ځان ته یو انداز لري او په خپلو شعرونو په خپل انداز باندې په پښتو ادب کې دا نه مري دا به ژوندی وي. د انداز ډېر خوندور دی د انداز د یو مظلومي طبقې د یو داسې خلکو چې هغه هیڅ وس نه لري د هغه آواز دی هغه خلک چې هغه خپل زور زیاتوب کوي په ټولنه کې د یو چا راپورته کېدل نه خوښوي او خپله اجاره چې ده هغه له لاسه نه ورکوي. د دې خلاف دې سړي ډېر لیک کړی دي او په دې باندې د ډېر شیان چې دي موږ ته وړاندې کړي دي. نو تاسې واورئ وایي زه د قضا وسط ته ګورم ته مې پر تړې زه اسمانونو کچ کوم ته مې وزر تړې زه په دنیا د خورېدو نوي خوبونه وینم ته مې کوهي د زلالت کې ځوړند سر تړې وایم دې ارت بیرت جهان کې مې سیلونه وکړی ته مې په موږ د کساب وږی نهر تړې ما کې ویښیږي د پنجرو د ماتولو ولولې ته په اومړي تار زما د پنجرې ور تړې. غرض دا یو ځای وایي یو اسویلی شو لوګېدلی زړګی همدمه مه یې پوکه اور نیسي د زړه درزونه ترازي همزولو مه یې چیړی خور نیسي په پتنګ مه زیږیږئ شمع لو کړئ لوغړن ښه دی سوی سکور نیسي دا خپل مټاک تندی اوس غر ته نیسم مات خو به شي که نه که نور نشي یا توبهګار شه یا پرېځان وخوروه د دې لیوانو سره کور نشي بس چرته ورکي دنیاګۍ پسې ځم ګور خو بد شي که نه که کور نشي. د جنت په نامه چې د کم نظم دی داسې خوندوره ده یعنی د انداز داسې دی لکه مکالمه چې کوي په دې شعرونو کې په نظمونو کې په دې باندې هم بیا د ځان ته یو اسلوب لري او طنز د په شعرونو کې ډېر لیدل کېږي خوند کوي. تاسې واورئ وایي د یو ملا نه مې تپوس وکړلو ما وې ملا صاحب جنت به څه وي هغه په ګېډه لاس وهل ویلې تازه میوې او د شیدو رودونه خوا کې کتاب ته طالب ناست و ما وې چې ته به پکښې څه ووایې د زلیخا کتاب یې بند غوندې کړو وې چې ښایسته هور او شنه خالونه شیخ د تسبو امیل په لاس ولاړو په خپله ږیره یې په خپله ږیره کښې یې لاس وهلو د پراوه دنګل نه داسې نه ده ښکلي غلمان او جنتي سرونه یو خان په لویه سجده پروت پاڅېدو ما وې چې خان کاکا ستا څه رایه ده خپله شمله یې سمول ویلې د سرو او سپینو امبري کورونه خوا کې یو ستړی سیلېدو ولاړو ما وې مزدوره ته جنت پېژنې د خپل تندي خوله یې وچه کړله وې چې مړه ګېډه خواږه خوبونه یو لیونی غوندې په لار تېرېدو ما وې چې یه فلسفي ته څه وایې خپل به بر سر یې ګرو ویلې بس د انسان د خوشحالو خوبونه ما
ما د خپل زړه ته سر ورکښته کړلو د په اوترو اوښکو بره کتل د شین اسمان ته غورېدو ویلې ما اورېدل ترې دا یو څو لفظونه ویلې ای د لا مکان خاونده په خپل مکان کې خپل اختیار جنت دی کنې د دغه لیونتوب په نامه که نار وي نار که دار وي دار جنت دی. غرض دا سړی دا رنګه خیال لري په پښتو ادب کې د ده شعرونه چې دي واقعي هم خوندور دي. د چمن نشین لوګی په بره خیزي د ګلونو اسویلي را معلومیږي ای پنجرې ستا د یخ سوري بلا واخلم دلته بوین د پسرلي را موسسیږي. غرض دا چې د دغه سړي د ژوند ډېر اړخونه شته. که ژوند و زه به کوشش کوم چې د دغه سړي د ژوند نور اړخونه چې دي هغه هم به تاسو ته کښېږدم. پاته سو د ده ادبي شاهکارونه دا به هر یو جلا جلا که ژوند څېړو چې تاسو ورسره ولد سئ. زموږ غرض دا دی چې داسې په یو مختصر احاطه کې زموږ دا ستر شخصیات چې دي د ویډیو له لارې و تاسو ته در وپېژنم او تاسو د دوی له آثارو سره ولد سئ او د دوی پر ژوند باندې د دوی پر زیار باندې د دوی پر تکلیفونو او زحمتونو باندې خپلې څېړنې وکئ او هغه ناڅرګند اړخونه چې دي هغه یې نور هم را برسېره کړئ.